بیگا پسلور بجے تقریبا یو خوب میں اولی دو زن لپا یو دیرا کی ناسی ما او مطلب خوب دے مرگرو سر گپ لگو ما ودی کی حید ازم سے را گئے او سلامی واچو ویسپین خان السلام علیکم خیر وعلیکم سلام حریان شما شیرا قید ازم محمد علی جناسر ما تصوی یرا قید ازم سے راگے او کین استو ویستا سر سا خبری ڈسکس کول والا ما ویسپین خان ما تو ای پا قربان کین جی بس کین استو او خبر دادا چه ما ایچی دے بزا ما سر سا خبری شیر کئی ویسپین خان تا تا پتشتے ما وی نا ای خبر دا سی دا چی دنن نا یو سو کال مخ کے عمران خان سے پا دورہ تلیو سعودی عرب تا آغا سلمان صاحب چکم دے فرنس آغا ولی یو گفت ورکڑو دا کڑی ولا ورکڑیو دا قید ازم سے ہوئی دا خوب خبر دا زنو ایما نو حریان شما مای قید ازم سے کڑی ولا ورکڑیو پاگی کی مطلب صد ایسی ہوشو نو خبر دا وکڑا چیارا زد دیر زیاد خواب شما قید دا قید ازم سے ہوئی وی زد دیر زیاد خواب شما وی دا گڑی دو گڑی چی دے نو دیفرنس اڈر کڑی ویو مطلب یو زان لا یو مطلب دیر دلا دا گڑی چی دی دا دیر قیمتی گڑی وی سر ٹو میلین ڈالر دا دا قیمتو نو سب مو دا پس قید ازم سے ہوئی چی دا گڑی دا واغستا مطلب دا رے یو ڈیلر لئی افر اور کو چی دا گڑی زا خرسو ما ناغو توی چی روی لے گا عمران خان سے با گڑی ام آگی ملک تا لے گری دا سعودی عرب تا چی دا کم زینا دا تا پا گفت کے ملو شوینا نو آگا ڈیلر چی دے نو آگا پی تمام مارکیٹونا کتلی دی ریڈی پی راغستو چی آرہ دا گڑی جینون دا اصلی دا کنڈا نو چی ما مارکیٹونا ہی کرزوالا نو دا دینا دا دینا فرنس خبر شہر ہے دا سعودی چی کم باچا دے آگا تی خبر شہر ہے آگا تا چاویلی چستا دا گفت چی کم ورکڑے شہر ہے دا گڑی عمران خان صاحب لا آگا گڑی چی دنو آگا پا مارکیٹونو کرزی دا قید ازم سے ما تا دا قصہ کئی نو خبر دارا چی فرنس دیر زیاد خپشو خو آگا گڑی چی دنو مطلب دارے کم ڈیلر چی پا مارکیٹ کے اوخو انا آگو تے چی دا بلکل جینون گڑی دا پا دی کے ڈیمن لگی دلی دی دا قیمتی دا دا دیوالا آگا گڑی چی دانو آگا دی مطلب دارے پا آگی ڈیلر پانی خر سکرا پتہ نلگی چی پا سو نای خر سکرا پا سو نای خر سنکرا خو آگا گڑی دی خر سکرا پیا دی دا خبر کولا چی منگل بدا پیسی او دا کیش چی دے منگل بدا کیش راکے نو کیش آگا ور کرے دے او عمران خان نا مطلب دارے آگا کیش ور کرے شیر ہے نو قید ازم سے ما تا دا خبر وکرا چیارا کم از کم لکه زما غنومی موشرمو ده پاکستان غنومی موشرمو که ده سبا ورزی فیهم جوڑ شی او ده هر یو مل تلار شی نو پا اللہ یقین وقت قدل چا پینسل هم پا گفت که ورگو زکا جناسیب دا کسا کئی پا خوب کی دا خوب ده جناسیب تماوی چیارا لکه بیا لکه دا خبر تا اکڑا او لکه مطلب تا ده تو سما تسوه ناغوی چی سپین خان لکه یو خوی دا پاکستان نوم و شرمو ویم خبر دادا چی دادا قوم امانت تو پکار دا چی دادا گڑی را وڑه وی او پا قومی خزانه کی جمع کرده وی نوی غیرت تا پختو دیتا وی نو می دا خبری می دا سنه ڈسکس کولی دا یو خوب و مخ کم ما یو خوب لیدل استاد سره می ڈسکس کرده و خدا یو خوب و دا ما بیگا لیدل و مای راشه چی استاد سره شیر کما بیا مو ته مینت کو چې ډوډۍ ته پاتې شه جناسب ډوډۍ به وکړي ته ډوډۍ ټین دی خپلې ډوډۍ به د باندې وکړم نو جناسب ما ته دا خبره وکړه چې ستا سره به زه د ټماټرو چکنی م وخورم ته یو مخلصه سړی خو ډوډۍ ته پاتې نه شو یو پیاله چې دی نو هغه ما په جناسب باندې وڅکو
ناغوی چی مطلب داره چی یارا زبو اس لاد شما قطع میرا بانی ہو کا میرا بانی او دا پا ٹلیفون رابطا کے کریم را خان سراتی سی میلاوی گی دا ورطا ہوا ہے چی تالا چو گپ تر کی نو آقا دا قومی خزانہ کی جمع کوا لگا دا مگو چی یارا مطلب داره تا ارباو رو پوشے ہوتای پا لکونو قرض کے لگا دا دا گڑے دا قصہ چی دا دا محمد علی جناح صاحب قیدازم صاحب ما تا اکڑا خدا خوب ہو خدا اگو رئی دا اگو رئی او قیدازم پا اکرہ کی موتا بیان میں چی دوڑای تا ایسار شا دوڑای تا ایسار شا او قیدازم صاحب ما تا اسپین خان تیم را سر دونا نشتے خستان دا خوالا ذکر آلما چی ما اس تا سر را خبر ڈسکس کما قیدازم صاحب تا ما ہوئی چی را دوڑای بر را سر خوالڑی ہوا بار بار موتا دا ہوئی کچھ ہی را سر یو پیالو اس کو او قید اعظم صاحب ما تو ہوئی چھ مالا بہت سی جازت را کی سب الہت شما او تا عمران خان تا ٹلیفون وکا یا و سر کین را خبر یو سر کسکس کا چھ ستا سر روپای ختمی شوی وی ستا سر سی چر شو چھ تا دا قوم دا خزانی دا دا توشکانی دا گڑی تا کر سوالا وی دا تا پوس پتی تا خامخاو کی ما قید اعظم صاحب تو ہوئی مای پکر مکوا دا تا پوس پتی سا خامخاو کم یا سپریم کورٹ شتے ہائی کورٹ شتے اگو بھی پی دا تا پوس کئی نو انشاءاللہ تعالی دا خوبو چستاو سرما شیر کو او دیر مننجی شکریہ.